السلام عليكم خنجي. السلام عليكم خان. السلام عليكم خان. پټواري زما یو خبر واوره د شیرخان ډوړې په مېده کې نه حاضرېږي چې تر سو پورې مې د غریبانو یتیمانو او چې ځان ته غټ غټ مالدار وای د هغې حق ما خوړلی نه وي در هغه مې روټۍ نازمېږي پوه شوې د شیرخان په اصول باندې که نه خانجي شاملات په څومره ځمکې چې وي ستاسو په نوم کړې وه او کاغذونه مې هم تیار کړه یوه خبره مې بله واوره پټوارې شیرخان حلال او حرام نه پېژني هېڅ تمیز نشته د حلالو او حرامو کې ما ته پیسه پکار خان جی چې ستاسو لاس زموږ په سر وي که نه نو زاړه کیسونه خو داسې کې چې د نوي غټ غټ کیسونو پیسلې به هم ستاسو په حق کې کېږي پیسه که په زور وي او که په رضا وي فکر مکوه خان جی مونږ به د خلکو نه داسې منډې وباسو داسې وار ګودر به ته خطا کړو چې خپل یاداش به هیر شي او په اوتو بوتو باندې به سر شي زما یوه خبره بله واوره د بایمانۍ دا کار ډېر په ایمانداری سره کوي ولې ایمانداری کې ډېر خواږه دي ته په ایمانداری کې ډېر خواږه دي انډرسټینډ پټوالی صاحب ته نوی نوی راغلی یې زما علاقې ته پوه به شي پریشان کېږه ما ستا پیسه به داسې وګڼي چې هم ستا په جیب کې پرته ده نظر جی سرکار ګوره چې دوی پریشان نه کې پیسه په وخت ورکوه ښه ډېره ښه ده جی وکیل صاحب په وینا باندې ما څه ګواهان اخیستي دي او هغوی به ستاسو په حق کې په عدالت کې ګواهي ورکوي ویل ډن اډوکیټ صاحب ویل ډن همداسې کار کوه او پریشان کېږه به نه ځکه چې د شیرخان په کتاب کې پریشانی اډوشته ده بی انجوای خان جی دی ما چرته خپه کړی نه دی دی چې څه غوښتي دي ما ورته ورکړي دي عظیمه د حلالو ګټه هر مسلمان ته پکار ده ځکه چې
مسلمان نو غبا حرام نہ کر او بیا کلی گیو کڈیرا حلال حلالی صابر خان ما استا کاروبار د حق او د حلالو دے داد اللہ تعالی پ من بنے دے رحم دے من تول حال دان د حلالو کاروبار کئی زما استا پ ایمانداری بانے ایش شک نشتازیم خان ز پ خپل خو بد بانے ډیر خپوی گم او عظیم خان زما استا کاروبار شریک دے او ان شاء الله تر مرګه پوره بشری ان شاء الله تاسو ته حق او حلالو برخه مننه یار کوم دی پیسو باندې خزه د خپل کور خرچه چلو بس لا خرچې تنه پرې لار ته ما ډیر نصیحت کړی دی چې دا د حرامو ګټه پرې ده پته نشته یار چې زما پلار زما خبره ولې نه مني ځکه خو زما میره مور موږ نه جدا شوه اوس خپل زوی سره په بل کور کې اوسی سنگ چیت دارا مجھے گٹ میں نفرت کے عمدہ بسے استاد عظیم دارا مجھے نفرت شاباش بچے دارا مجھے گٹ دو جو خوب ماں ساتھ اپنار میں ہر پرے خو دے دی او دا غریبی میں قبول کرے دا اللہ پاک دے دی ساپنا نا دنیا کو ہی دہی تو کی چی دارا مجھے گٹ نا کلار شی اموری اس مالی اجازت رکھ زم آسو دم خیلی را مرشا کامیاب اسی اللہ تک خبال امان کے ساتھ اونی بابا چی داری مور دار مان بی چی پاک بل جوندی چی دزوی پسر دو بات سی رو بینم کسی نه خبرې دي داسې مه وایه زه په تا سره په یو کور کې یم او زه ستا خدمت کوم خدمت نه دی کرنې وه لورې خو کله کله دا سوچ کوم هسې نه چې د خولې نه مې داسې څه خبر ورغېږي چې ته پرې رانه خفه شې نه نه مورې الله دې هغه ورځ نه راولي چې زه به تانه لورې ته زما د مړ ورور او درمندار نخې هغې دې له وبخې زه ستا هر څه عرصې به لورې لورې الله دې موږ ټول نه ژوند راکړي او الله دې زما په ژوندانه ستا د سلیم واده په خیر خیریت سره وشي السلام علیکم خان و علیکم سلام سلیمہ څنګه چلے راغلے جی جی آو شاباش سلیمہ ډیر تکړه لګی ډیر په شوق سره خپل محنت او مزدوری کې ان جی غریب سړی ما چې دا ونه کما نو سبب او بیا تا ته پته را کنه چې په دې دنیا کې د محنت نه بغیر ژوند تیرول ډیر ګران الله دې درډیر درک سلیم خانه دا زما ته د دوا ده او الله پاک ته هر مزدور له ستا په شان وس او طاقت ورکړي چې خپل مزدوري په ایمانداري سره کوي کما کړو ساده دی هغه مزدوران چې په خپل مزدوري کې بې معنی کوي ګټه خو په کار ده دا لالو دا رامونو وزما جوار ګرمر ګرو دا وخت په بدلی دو کې اس پتن لګی مر ګرو دا لګوي کی دیشی ستاسو وخت دی بدل کی
هلکانو پولیس راغی کینا تایرا کینا زب پیشا او پولیس پیشا خبردار زدینو نخوده سکترا حانجی اسلام علیکم وعلیکم السلام اوہو حانجی تاسو دے پرلو بجاری ساتے زی چیزو تاو خپل ساڑے رے ربلا خوسم منکر داری شمشیر خانا شکر و باسا چه ده شیر خان زوی زکا خو پیسو تا پیسا نویم او ده پیسو پا معامله کی بلار مونگ ندا تا پوس نکی چه سمرا پا کار دی بس پیسی را کئی پیسی تا دا جرات هن دا جرات یو خبرم یاد سر تو نسترا بیا دینا شرکت اکرو نوز خود جاڑی بیا بده دلت بر جاڑی پوشی اینا دلا اسی نور تپوی که واک اسمت دوا زسوم را بب کسمت ایم شکر باسا ناصرا دا خو تا سر انصاف وکو یعنی خان خوستا غون تسلی یو غاڑی تکی ورکی بی کنا دیو سلسل بی دی ورکی دا دا سلسل حالت لکو برک قده برک قده برک قده سلام پریگه دا ورش گاڑی صفا کا نور سخ خدمت خان و دنیا کی زما دو شوک دی یو غریب د سپیڑا ور کول او بل د پلار د پیسې غشتل سوپر سپیرا چې پدې داسې چتکو اودر کې سلیما زما مهران رور جابر خان سو شو کا غدا مالدار پلار سر اوسی او زد غریبی مور سر خب هر غریبی او دا مالدار اینه دا
خبره د بیلی ترشتې ده نه منم دا ترشتې چې زما په دې عزت کې نن ما دې عزت یې بدل اخلم او دا اصل مولا ماتو جابر خان پورا یو کروڑ روپیہ نقصان شو خپکی گا ممڑا جمشید خان دا یو کروڑ روپیہ دی کشل کروڑا وے کنا کم پروانوا دا کاروبار دے کل گٹا او کل تاوان خود پریشانے ما پریشان کی گا ممڑا دا کروڑ روپیہ نی دا زما پکاتا کیوں گا جابر خان ستا ڈیر ہے میرے بانی په دنیا کې زما دو شوق دي یو د غریب نه سپېړه وشتل او بل د پلار نه پیسې اخیستل بس یه سړیا ته سهار راسه چېرته وې وای پیسه مخکې زه پیسې کوڅه منډه وم نو چېرته ځم ګلنداز بای فون کړو ستا تپوسې کولو بلې خیر خو سلامی درباندی وی اللہ دو گورا پیس آم میڈم جی پیسے تا سلام راج دا پیسے دا چی پیسے وی در سر دا تولا دنیا بدر تا سلام انہیں کئی خان جی سلام علیک دا سخلق امشتا چی حلال تا حلال وی او حرام تا حرام آن نو مائی سویٹ ہارٹ نوبڈی کیئر اباؤٹ دا فیئر اینڈ انفیئر پیسہ پکار دا بس کہ حلال وی او کہ حرام وی کہ خپل وی کہ پردی وی کدا چاس مکہ دی ونیلا او کہ پسوت دے پیسے ور پہ جی مسلمانی نو حلال تا حلال وی او حرام تا حرام یہ سریا دا سے خلق مشتا چی نہ ہر تیری خود خودے نہیں ریگی حرام نہ خری مور بی بی جی مور بی بی بالکل صحیح ہوئی تو رزی جو اندون دے دی دنیا مالک خواہ غپاک اللہ دے دا جی مور خطول پر مثال دے ہو کر آئے داریو چکل ہاں آگا اللہ نا آدھا رشو تو دا مکان بورتا خالی کو دا جی مور لکھو گٹا دا آگا دنیا پکار دا دی زینا زمان پوئے گوا چرت لاشما نقصد دوبارہ کورت سراشما چی تاسو برا تا نصیتونا کتاب برا تا خلاص کئی تو وہ جوڑا سا معشومی ما او تاسو را تا مشران جوڑ شی او یو آغا بلو
مړه خو کنه هغه مې هم د دې ځای نه ځکه وشړله هر وخت نصیحتونه هر وخت نصیحتونه ته به وایي د دې پلار ما ته ډوډۍ دلته راوړي او دا خلک چې سلامونه کوي ستاسو په وجه یې کوي یاره خو زه خو په دې نه شم پوهې چې آیا د ښځې سره مینه کول دي او کله ښځه دعا کوي سپلی ګڼه کوزکه بله واغونده هر وخت به دې نصیحت وي All this is your blunders, not he. دا خبره نه کوي دا ته کوي خبره ما زه ته مرا سوي چې بیا زه بل قدم تر نوالم ده هغه په شان باندې اوکي تا ته به څوک سره سي ته کی ټول مرګ ته ولت تا دا او بيبي ویری دي خو چې ګورم نو پیسا پیسا چې ته د مینی خبرې نه را سره ونه کړلې دار ته وچ دا سچل شوی دی اے د سدی اورې دلی چې نن دومره خوشاله نن دې زما سترګې د مرګرو په مخ کې او چته کړلې ځکه چې تا یو ماشوم بچی ته خرس نه بچ کو نو ما به نور څه کول پلوشي هغه باندې خو زما پلار دومره ظلمونه کړی دی چې د غریبې د لاس خپل ماشوم بچی خرسولو باندې مجبور کو صابره مجبوری خو زما ده تاسو د مینی د مینی او د مینی ته مالا د وخت نه راکې چې دوانه کینو او د مینی یو څو خبرې وکړو و په لوشي لا خو ډیر ژوند پاتې دی اے چې ژوند دی کنه نو د مینی سره چې ډیر خبرې وکړو سرکاری نو کریم او او وخت ډیر په مشکله مې راویږي جا جا په دې لار باندې تیرې دمو ها نو مې چې راځه دا رور مې لګو غورا اچھا ته خو بچا سړې ته خو دا پر وګا نه کوي ویل ډن ډاکټر طاهر صاحب ہیں وای ناٹ آئی ایم ہیپی یو ار ڈوئنگ ان ا گورنمنٹ جاب یو ار ہیپی آئی ایم ہیپی بیا ورته وای کنا چې یار خوشاله وي نو زه هم خوشاله یم تکه نه ده او بیا ته خو زما د بچپن یارې په ګلیو کې ما هغه پیلوریانې بابا نه کړه ولې ده شیخانه خو زه تا سره یو سړه کول غواړم یو نه دوه وکړه وکړه یاره شیرخانه نور خلق خو به درنه یریږي زما خو یای کنه او د بچپن ملګری وومې والا والا زړه ته دا خبره کومه چې دا غلطه لارې دی پرېدا ما سره فکر دا دی چې ستا په انجام سي او مخکې جون به څنګه تیر وي په قبر کې به څه کوي یار ډاکټر طاهر خان څه زمکه د لاندې خبره کې او موږ زمکه د پره خبره کوو قبر چا لیدلې ده زمکه د پاسه ستا په جیب کې پیسې نه وي خو خدای قسم چې د سپینه به دې بدتر انجام وي هغه مور به راته ویله چې سرکوزیه ته د چام نه منې زه هغه یو انسان یمه هر خبره راته خیا ډاکټر طاهر سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے تو زما د کاروبار خبر با نہ کوی رہتا اور نہ بہ خفکے گے ولے منی میکس میرکوز پیسہ ہے تو سچا
سبدره شیرخان تر پنګ ماخله کنه د هر سن به دی ویل نه تر ته وای وکیل سر رسوګم ته دا څنګه په هغو سبدره څنګه چې د تزویمه کوم حق کس کوا ټیک دی جی ناصره د شیرخان نام مقدمه ګټل ډیر ګران کار دی اربون روبو مالک ته خیر ته بده کی نه د شیرخان پسو ما پوی کی باقی خو خستا ده وکیل صاحب شیرخان په ما باندې ډیر ظلمونه کړی دي زه ډیر ذلیل کړم په خپل جیدار زما بیزتی کړی ده وکیل صاحب اوس به د سره واوړې دی او زما دا امید دی چې انشاءالله دا مقدمه به زه ګټم زه به یې ګټم وکیل صاحب زه به یې ګټم خانیا دومره سوچونه مه کوه ګینې دا خپل سر به بیرې وکیل صاحب چې په خپل جیداد باندې مړ نه شم نو اخر په څه به مرم اوس ښه سوچ وکړه خبرې کول ډېر آسان دي خو په هغې عمل کول ډېر ګران وي وکیل صاحب زما نوم خانه دی خان احمد خان او خانه ټول عمر خانی کړې ده لاندې مې وخت نه دی تېر کړی او سوشو چوس راسره څه نشته دی او په دې کاتو باندې زه ډېر ښه پوهېږم ته ولې نه پوهېږې خانیا خر سره ډغرې مه وهه خپل سر به مات کې بیا خو ستا واړه واړه بچي دي لږ زما په خبرو باندې سوچ وکړه سبا به در باندې وخت تېرې او بیا به سرو سترګو باندې ژاړې وکیل صاحب زه پې سوچ وکړم زیبا مور څه کوې؟ ما خو دننه ده ولې څه خبره ده زویا؟ موري موري ګاجي را روان دی علیکم بچو ناجی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه زویا کاکا جی په خیر علی ها وعلیکم السلام این ګور نورې څنګه این ګورې خیر ما زویا فاین تا دا مور ډیر جدي ده چې په وجه باندې زما محل پریښی دی او دې جونګړې ته وګوره هم په دې جونګړې کې اوسېږي ډبل بیډ د سپرینګونو والې پریښی دي او دې بوړ په کټ کې سبلي سلیمه زویا تاسو بدقسمت دی چې ما سره دا سوال ته په محل کې نه اوسو صرف د دې ښځې د ضد چې د غریبانو ویل شامل وي مور میټه کوئی دا جی دانالو په ګټه کې برکت وي هغه ګټه بس کې په کومه ګټه چې الله خفه کېږي دیما بچیا دا ته نه دا
داستا پخلکستا دمور چبا خبری کری تو دا پیسی دا زور دا سخبری انسوار سر خلق حلال و حرام تا نگوری صرف اور صرف پیسا پکار دا کمان دا پیسی پا مٹھی کے دا چه پیسا دا سر دوستان بده دیر وی او رشتہ داران بده هم دیر وی اچھا پیسا در سر نمی نبده دوست وی او نبده رشتہ دار وی نور خو پرے گدا سوک بده جنازی لحم رانوشی لحو آئیو سلیم بچی ہے دا نصیت دے بلے مور توکا چدا جنگڑ پریدی اور ماں سر محل پر آرش چې دغه ځینې شپې خوبونه خراب شي. وپلوشي په مینه دنیا آباده ده. ای چې مینه پکې نه وي که نه، په داسې ژوند دیم اور ولګي. د مینې اور په هغه ځای بلېږي چېرته چې دوه مهینې جدا شي. الله پاک دې زموږ د مینې دا دنیا تر مرګه آباده ساتي. تشکر. گرو وکیل صاحب چرت چې د ځمکې کیس وي بس سیده عدالت کې درخواست دایر کوه ټول دو کوج مې میں جانو زما کار جانې خان جی جی تر اوسه پورې چې څومره شاملاتونه د غریبانانو د هغې ما کورٹ کے کیسوں نے دائر کری دی اور ماشاءاللہ ٹون میں گٹے لی ویل ڈن ٹھیک دی کڑے دی وکیل صاحب وہ خبر آ رہا دا غٹ خلق چی سمر دی کنا او دا ہغی سمکی دی جائیدادونا چی اگا معاف نہ کی اگا سمکی ٹولے ما پسی لکا عدالت کے جمع کوا تو جانے زما کار جانے دادا بچی ہم تے اخلاص سے خان جی ماں ہمیشہ دا بیمانے کار ایماندار ہی سر اکڑے لے سبرا چی دا وارس اس مکیوی کنا دا آگئی کیسوں میں داخل کڑی دی آوا میں گٹی دی دی او پتا پسی میتی نکڑی دی والدن وکیل صاحب پختہ قسم زکہ ہو زپتا بانے فخر کاما تقابل انسان ہے دا پیسو دا فیس فکر با نکوے ہر وقت چیتا تا پیسے پکاری فون کوا او بس تا کور تا بدر جی نوینے پیسے جو سے فون دے پیسے بغواری ہاں
نه جابر خانه شمشیره بچه زی وای ورو پی جمع کام پیسه جمع کام او تاسیو چه پیسو تما هوا ورکڑی دا او نوٹو نالو زوی و دا دمرا پیسو بانده تاسو سکوی چپ لا چپ دا تا پوست پا زمون ننکی دا زمون خواخ دا چه مون سکو پا پیسو ویم چپ بدتمیزا پلار ساسو داسی خبری کئی آخر ساسو پلار دے غلی شا موری چگی موا خود چه سب بی دکلی دی آقا بی مونگ هم کن او دو مون تا کمال جماعت لارا خوری دا لانا مندرسی همیشه را دا دا گندم بی سو لارا خوری دا چه سب دکلی دی آقا با مونگ کن چه با کمال آر وانی دیزی و با اکا لار وانی با مونگ هم کن آقا سب بیشه در نکمان نو بیا Thank you.
کنه داجی داجی ما ته اجازه ترا کا چې شمشیر او جادوګر دې دنیا نه پنا کم نه نه بچیا نه تیلی به زد سزا ورکوم پلاری و دازی سزا ورکوم چه انده دی پر سوک زوی خپل پلار گریوان تا لاس ناچه وار وار کل دا زوی و کل دا پلار زدومره د خسړی بچینم چې تا ته کروڑ روپیه وبخم ها تاسو پیسې جابر غنه ما خو ټول پیسې درکړې دي زمون پیسې بچی اچي وو سم درته پورا 2 کروڑ روپیه پاتې دي 2 کروڑ فکر خدا به چې جابر خان پورا 50 لک روپیه مر را کړې وې پورا یو کروڑ دزان لوا غشتی پٹا پو چار بی تو دن پیگو پیسے را کا پیسے حالا بازی چھ مونگل پیسے را کی او کا پیسے دیرا نکی نوارا کانو اچھتے کئی او یو دوٹا دیوڑی چرا زانم دکلائی ګیره مې صاحب دا موږ مې زمانان یو او دا زموږ ایمان دی یو نه یو ورځ دې دنیا نه تللې دي ولی دا ارزي دنیا ده حقیقي دنیا خو هغه ده چرته چې د مرګ نه پس تلل دي پلوشي د مور جدایي ډیره زیاته ګرانه ده زه خو وایم چې مور نه نو بس تا ژوند دیم نه سماز لغ واړی چې د خپل لونه یو شل ډز ولم او تا دنیا ته خالی کم صابر صبر کوا تا د دنیا سره تړلې خبرې دي تا وګور سما ته ماسی نه علاوه څه کوم نشتا بیا هم ژوند تیرو چا چې همت به للی دی هغه هر څه به للی دي چې دا دنیا ته خالی شي خلګو د پاره یو عبرت جوړ شي خو څوکم پلار مې نه مني بل ځړه مې وای چې قانون ته حواله کما او پانسی کی نو مې دا ټټر یخ شي زکه سمتا د ټاکې د امپرینو خو هر سمو بیل و غم مکوا چې څومره بیل لې شي بیلا او بیا تا ته پته نه را چې پلار موږ له څومره ډیرې ګټلې دي بے فکر اوسه اے چې پرځه نه راکې کنا په زور به ته راواله سلیم خان ډیر مهنت یې لکی ډیر په ایمانداري سره خپل مزدوري کې څنګه څه گزاره وکړي کنا شکر الحمدللہ ښه گزاره کی سلیم خانه زغواړم چې تاسو سره امداد وکم امداد زه پوهم سم خان دا لګي پیسې سلیم خانه دا ځان سره کېده بچوله او څه شوب شو نه خان نه زه دا پیسې نه شم راځم ولی سلیم خانه په کومو پیسو کې چې زما خاله شامل نه خان هغه پیسې زنه نه Thank you.
وا پروردگار وا شکر دے چې په دې دور کې داسې خلک هم شته دي چې د حرامو او د حلالو تمیز پکې شته. ناصر بول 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 زوی خان سے او صادق خان سدیر مجمع صادق خان دنی کم باغ پلار وی چې د خپل ذات کا ول بچي بخر سي کم باغ پلار وی مجبور ہے سرستا دا پیسی ما ترو رسی دی دا شل لکا بزدر کم خود تو اخبر ما شمزوی مخر سوا ستا دیر میرا بانی خان ستا دیر میرا بانی زبستا دا استان طول مرا بیر نکم ننا سرا یار پا دیکی دا احسان سا خبر دا ما تو بورا ما سر پا گاڑی کی پیسی پرتی دی رازا چی تار ازر شل لکا روپے در کم رازا جاڑا ماں او ست جاڑے جب چڑیاں چگ گئی کھیت دا ہر سفو تا پخپلا کری دی پخپلا اولاد تا دی دا حرامو نوڑا ورکڑا اولاد دی پا حرامو لوئکڑا او بیا دے حرام اللہ رو تو خودلا دا آگے نتیجہ خوب دا وطا کن اغیلا سننن ستا گریوان ستا مرے تو رسد کنا او مورے دمر پا سپیڑو ہوا حلا دمرے ہوا حلا اغم رشوا ستا خزم رشوا
اوز جاڑا نا الله پاک پا خیر کی لگا اللہ پاک پا مہیو امتحان دے سرینہ بچی سمادہ غلی برمان دے چستا با دو بھی نما نمولینا زبا پا غرمان سن کم چی تب بکی نے زبا رزمہ چی داجی نے پیسے رہا نا سرینہ بچی نا خونن پتو لگی دا چه سمام مور نا جوڑا دا موری زی چیزو چه اسپتال تا دی بوزم موری نبچه خباشم خباشم دا دی مطلب دا دی موری چی تاسو ما خپل زوی نگردی موری تاسو ما خکم زمان دا پیسو آغستو نه انکار کردیو اوز بیا انکار کردوی مورے دا خود حق حلال پیسی دی تا حرام خونے دی نا بچی ما تو پتا دا چھتا خپل کور پا حق و حلالو چلے اوستا کاروبار دا حق و حلالو دی مورے چھتا خبر دا نبیا تاسو انکار بولی کا ہوئی سی چیزو اسپتال تا مورے سی چیزو رد بلا کرو پی دی خیر خودے دا قانون لاسونا دیر اگده دی او مخکم ڈسپی سیب ستا شکایت کرے ہو خطر دیو دی لائق نئے کونی سا لگا راشا مخکم شبا خدا کی خیر صابر خان په ډیر خاص پتا کې داخله کړی ان شاء الله امید در به ډیر زر بخښ الله دې خکې هاو کنه زیبا الله دې زر خکې اما د مور خدا مان دې چې زما ستا د واده وشي او بشي کنه پتا باندې ستا دې دا مونږ راسه د کمی بوډاګان شو نه راشه خلک دا وګوره مونږ نه کمی بوډاګان خلک په ځوانۍ کې واده کوي که بوډاوالي کې واده خو د ځوانۍ واده ولې ونی دا څه ګډې ولې دته پکې لا وګوره مور په هسپتال کې پرته ده او تا راته دلته د واده ټپې شروع کړې چې دلته کښېنه د واده بدلې وایې او زه درنه لاړم خبره واوره
تا هر څه د خپل لاسه کړی دی. په دې کې د چا ګناه نشته. ټول عمر دې حرام خوړلی دی. حلال طرف ته تا کتلی هم نه دی. تو بتایب شا تو بتایب شا خپل خوده تا پروردگار نه معافی وغواړه یا الله. توبه ای دی آدم زه پریږده دا خلک کارونه دی مکبان شر اور فساد مکو رید دا سود خوری دی او تخریبان و وینا مزکا قتل و غرد مکو تا تی آدم زید تا تا خیرنه وارنگ دا گنی یو رز برازی چی زبر زبر قصد پادشاید پریگ دا گنی اللہ پاک وائی چی او رزم ماں ترا سی او پہل او رزم زبردست بادشاہم بادشاہ بندولے صابرا زکا چی دی جے داد منگا بھاگ داری منگا اے سمدو ماغا پلار دویم کم پلار چی تاسو زامنی فرق دادے تاسو نا فرمانے سفرما بردار صابرا اجل جرا غلی ری زکا دا سی خبری که نن با ممتام وجنو او ستا دا پلار با موجنو کم چه زم دا مخی دیوال جور شویره دیوال و بدبختو ول دا مخی نا دا دیوال لرکی یا بزا ما پلار پوری رسی ایم you
هلو سليمه يا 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 زمون بنوكا على بالي بريدو بدبختو تاز سنگا اولاد يو بنو خو زما اولاد يو کوئی ونا Thank you.
وشو داسه وشو داسه وشو دجا ما بچی مانا غفش بڑا بیکو دادا آغا گناہ سزا دا کل بچتا ہوئے زمان ڈوڑے حال آزمی گی چزد یتیمانا رو وخی اخرم دارا مگٹلو والا لمبر دارا او دے قتل دان لا انصاف اللہ اللہ پہ دنیا کی پہ دنیا کی انسان نے سزا ور گئی سیوی چھ مونگ لرا کو دادا آئے غربانہ نو دادا آئے غربانہ نو بدعا دا بچا چھ تا ظلم کڑا تا بس کر غزر زمان را زیر شرمنده ام یا الله زیر سر شرمنده ام یا الله ما باب که زم مابی بارم زم تونو تلم کاری و تلوی ره مادی مره یا الله نم تلوی درمانی و انسان کنگی الله مافی تلم کرم رما هر تغبیر اللہ مات توبا دی اللہ زمان خزی تا وقت اللہ آو بیل اللہ اے بشو او بشو پتواری سے لیازی سے اے وکی سے باشی کم پا جن کے ظلم کڑے دے کم خالکو نمیشی چاہتا دا کوئی حق وڑا لے دے آٹولو تا واپس گئی Ha ha ha!
جا خپل پلار خاون او رونا دا حرام کټه نه وساتې څنګه چې دا باغ خاون دا حرام په کټه کټلې وا ادار خان لاس دې دنیا نه روان دي د سبا به تاسو سره مشي تاسو سره خپل بچي I'm not going to do something. I'm not going to do something.